زمون په دې خبرو کې د خوند او ښکلا څه دي؟ زمون په دې خبرو کې د خوند او ښکلا څه دي؟ یارانو که رښتیا راباندې وایې نو دا څه دي؟ چې فکر ورته وکړم نو دا ټول جهان زما دی. چې فکر ورته وکړم نو دا ټول جهان زما دی. چې فکر ورته وکړم نو په دې کې زما څه دي؟ او دا خلک به بې کیفه خامخا یو بل ته ګوري. دا خلک به بې کیفه خامخا یو بل ته ګوري. د دوی په کاڼو زړونو کې د سترګو د غلا څه دي؟ او زما په ګریوانۍ ټک وهله تڼۍ وي. زما په ګریوانۍ ټک وهله تڼۍ وي. شاکر نو په دې کې اوس د زړه د درزا څه دي؟ زما په ګریوانۍ ټک وهله تڼۍ وي. شاکر نو په دې کې اوس د زړه د درزا څه دي؟ او دا غزل څو شعرونه دي چې د چا دیدن لزم او مخې ته مې غر ولاړ دی. د چا دیدن لزم او مخې ته مې غر ولاړ دی. خو هیله من یم چې اسمان زما په سر ولاړ دی. د چا دیدن لزم او مخې ته مې غر ولاړ دی. خو هیله من یم چې اسمان زما په سر ولاړ دی. او د کائناتو په لیمو کې اوښکې وچې شولې. د کائناتو په لیمو کې اوښکې وچې شولې. یو تندغری سړی سوري ته د انور ولاړ دی. د کائناتو په لیمو کې سترګې اوښکې وچې شولې. د یو تندغری سړی سوري ته د انور ولاړ دی. او د ښایستونو برکت دې دلته څوک وویني. د ښایستونو برکت دې دلته څوک وویني. د مینې ګل د خندا شین په خړ کمر ولاړ دی. د ښایستونو برکت دې دلته څوک وویني. د مینې ګل د خندا شین په خړ کمر ولاړ دی. او څوک به د شرک نه ځان په کومه وسیله وژغوري. څوک به د شرک نه ځان په کومه وسیله وژغوري. د ژوند د هرې لار په سر کې یو اثر ولاړ دی. څوک به د شرک نه ځان په کومه وسیله وژغوري. د ژوند د هرې لار په سر کې یو اثر ولاړ دی. او د چا د زړه د اضطراب تفهیم به داسې وینو. د چا د زړه د اضطراب تفهیم به داسې وینو. د هوا خیال دی چې په یو ځای سمندر ولاړ دی. د چا د زړه د اضطراب تفهیم به داسې وینو. د هوا خیال دی چې په یو ځای سمندر ولاړ دی. او چې زما سوری په کاڼو باندې هم نه ویشتو. چې زما سوری په کاڼو باندې هم نه ویشتو. په دې خبره کې خپل سوری منور ولاړ دی. او شعر دی چې هر یو سړي ته د خپل خوږ وجود اجزا ورښایي. هر یو سړي ته د خپل خوږ وجود اجزا ورښایي. د آیینې شاته شاکر کیمیاګر ولاړ دی.